اوس نو څه غواړې؟ ابل اور زما په خیال کې یو میاشه شو د پیښور د سره خوا کې او کلی د نوم یې نه لم هلته چا تقریر له بوتلې وم یو سړي رانه سپلای واخېستې او ډېره قیمتي وې ماله چا دوبی نه راوړی قیمتي کیړی وې ما ته هغه چې چا راوړی ګورې مولوي صاحب خیال یې ساته وي دا هلته کې په دوبی کې ما پاته 100 روپۍ اخېستې هغه چې بیا تقریر مې خلاص کړې یو سړی وه هغه رانه واخېستې او پېژندمې هغه سړی هغه ته یې لکه دا ما سپلای وې دا دې مې کېښودې هغې نه خلاص شوم بیا په شلېدلو کې اړو کې راغلم د خدای کور نه قسم دې دا خلک ولاړ دلته دې جومات کې مونږ یو کال هغه پروګرام کوو د نورو تنګي او مریضې دې مولانا ظهور الحق صاحب هغه مو تقریر راغوتې تقریر یې وکړو چې ته سپلای دې چا پټې کړې اوس هم ماته کله وي زموږ جومات ته نه راځې وي ښځې بیا رانه څوک سپلای پټې کړې دا زموږ حال جومات نه پکې پټاوه جانې ماس پټاوه سپلای پټاوه درې پټاوه جومات پم پټاوه دا څوک دی دا خو د هندوستان نه او د امریکې نه او د روس نه کافر نه دی راغلی دا ستا مسلمان رو سبا چې دا مړ شي دوا وتوکې چې خدای وباسي زه جنازه کوم او ته وله منډې وې او څښاک دی او خیرات دی او صدقه ده او دا مردار به خدای بخي څنګه مونږ دعاګانې ولګي درې ورځې څلور ورځې کټونو کې هغه ته هم خلک ناستي دوا وتوکې خدای نه ویرېږي رونه پلکې د الله یاره پیدا کې د الله د کور عزت وساتئ د الله د کور د بې عزتۍ نه ځان وساتئ الله یې زموږ پړونو کې د عزت واچوي نو وایي چې هغه دی ورته وایي زه مسافر یم وزه وایي د مسافرې جومات نه به څه پټ کې وایي د مټې ونیوم او پوړو ته یې راښکله مو د پوړو نه یې راغورځولو ما پوړی اوچتې وې ځمکه لاندې وه نو یو یو سر به مې د پوړی راته و ډاکار به یې کوو د ځمکې د بېخله راوځ چا دې تپوسو په ابراهیم ادهم ته خدای الله د پاره بادشاهي پرېښوده او ډېرې سختې دې برداشت کړې رښتیا چې سړی د بادشاهي په جون کې وي او ماشوم د بادشاه غېږ کې لوی شوي او بیا په سهارو په دشت سر شي وایي په تا داسې یو روز چې په زندګۍ کې د خوشحالۍ روزي او ډېره د سکون او د اطمینان او د خوشحالۍ روزي بادشاه کې یا د ګدایۍ کې کومه ورځ در باندې خښته تېره شوې ده وایي رښتیا راباندې ویویو وی سره په زندګۍ کې یو ټیم روزنا یو ټیم په ما ډېر زیات خشته او د اطمینان او د سکون تیر شوی دی او هغه وخت پسې ډېر خپه یم وایي کوم وخت وایي چې هغه جومات کې هغه سړي نه پرېښودم او د پوړو نه یې راخطا کړم او د جومات یوې یوې پوړۍ له مې سر راته او ډک به یې کو او دغې وخت کې د الله تعالی د ذات او د الله تعالی د صفاتو زما د زړه ته او زما د ذهن ته اگر کم کیفیات او خوشحالی رات دے دغه ما چې ته خپل جون کې نه لیکي الله دین د په خدمت کې چې څومره کړهو درته رسیږي نو الله هغه کوم څه لړې لوي تر اخی وړې فائدہ ورکړي بهر کې فرمو دنیا هم د الله نعمت دی خو چې سړی په د الله شکریا ادا کړي او الله پر راضی کی او چې کم د دنیا مال او دولت دی کې سړی رب العالمین راضی نه کی نو دا ګوره د خدای قهر او غضب دی مدا خو فایز احمد هغه واقع شروع کړی ما وارد نو هغه کې مې دوه درې خبرې درته وکړې زمونږ یو اهم میټینګ وو په هغې په مالک ناوخته شو الله دې زمونږ نه راضي شي دا خو زمونږ بعضې کتابونه وایي چې دې بیت الله شریف ته اصل مسله درته ویم یو خو زمونږ د خلکو خبرې دي بیت الله شریف ته چې سړی ننوځي نو په کوم دروازه کې دی ورغې نو ورتلی شي د نبي علیه السلام په زمانه کې د بیت الله شریف دروازې نه وې نو دا په یو دروازه وتل او په یو دروازه راوتل داس نه د حج حکم دی په احکامو کې یو حکم دی نه د عمرې او نه د طواف د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې د دې بیت الله شریف یو دروازه نه وه داسې نه وه چې نبي علیه السلام د پلانکې دروازه نه نوتې په پلانکې دروت نه د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې وه نه د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې وه دا وروسته جومات جوړ شوی دی او خلکو له دروازې جوړې کړې بعضې کتابونو کې بعضې علما له تلو خو نه وایي او د راتلو متعلق وایي چېرې یو سړی په باب السلام باندې راوځي د بیت الله شریف نه نو رب العالمین به بیا بیا حج لبوځي بیا به من لا حج لبوځي بعضې علماو دا لیکلي دي کیدی شي دا څه د حدیث الفاظ نه دي او نه چې د قرآن حکیم کې شته نه د صحابه کرامو په قولونو کې شته
مازی بزرگانو بلی کلی کاری تسا کشب سر معلوم شیوی نشم بیلی خود داس شرط نده چی پدی دروازه ننوزا او یا پدی دروازه روزا دکر دروازی رستو شروع شو جوڑی شوی دی ده نبی علیه السلام و صحابه پا زمانه که ده جمعه ده دروازه نوی دیوی چی ده ما یو خاص حاجت تی دعا غوالی اللہ دی ستا ده حاجت چی شریعت سر موافقی نو اللہ در لپوره کن که یو سلیوی ده رکوت اختر پا میاش که عمرو کی بیا مدینه منواری تی ابل خلا چی اچو فرس کی کرنا نا پدی حج نفرس کی کرنا سباز علماء خوی داسه خو چه کم راجح مسئله دا مولانا شریف علی تانوی رحمت اللہ علیه پخپل فتاوه که لکلی دی ما دا تا حواله درکلا چه که سوک عمره للار که دا حج پا میاش دا رکوت اختر پا میاش که ولی نی نو پا دبانده حج نفرس که گی که دا مخ که نا پی حج فرز یو مالداری ماسه پی فرز دی پا دی تلو پی نفرس که گی پی پا ما دا رمضان دا روجو قضا دا روز کمی دی نو زغوالم چه دا شوال دا نفلی روزی اونیسم او بیا د شوال د نفلی روجه میاش خدای الله له تیره شو خو د نفلو نه دا فرض مخکې نیول پکار دی د شوال کې دا خپل فرضی روجه ونیسه الله به د نفلم درکي د شوال دا هغه ثواب به م درکي او غاړه به دې خلاصه شي هسې نه ته په نفلو شروع کړې او پکې مړ شې نو فرض به دې په ذمه پاتې شي فرض روجه مخکې کول پکار دی دا خو تا دا لوی اختر مسله تپوس کړی دی دوی چې زه امام یم او ما له خلک د قربانۍ سرمنې راکوي او زه په هغې باندې مالدار شم نو په ما دا قربانۍ سرمن نغد مالدار نه م ورکولی شي او غریب له م ورکولی شي چې یې خرڅه کړي نو پیسې به بیا غریب له ورکوي او چې خرڅه کړي دي نی که نه نو چې نغد سرمن وي هغه مالدار له م ورکولی شي او غریب له م ورکولی شي ګران اورېدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 97 نمبر کیسټ ډک شو چې پدې کې د ابراهیم ابن ادهم او د جنت بیان تاسو اورید دا به تاسو ته پیښور خار کې میرون کچرې گیټ اشرف روډ سری فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي ټیلیفون نمبر دی 2529 12 ځکه حدیث پاک کې راځي چې د هر جنتی په کور کې به سلور ولې بیږي یو د شاتو یو د پیو یو د خالصو اوبو او یو د شراب خو د جنت شراب به داسې نه وي لکه د دنیا شراب خوند او لذت به پکې وي نشه به هم پکې نه وي چې سړی نشه کي او د سر دا چکر او سر داب قصې به هم پکې نه وي نه به سر باندې چکر راځي او نه به نشه راځي سړی به بالکل لکه چې عامې اوبس کي خو خوند او لذت به د شراب وي او اوبه به یې کمې وبي نو نبی علیه السلام فرمایي اوبه به یې داسې خشته یخې وي لکه د واورې برابر او داسې به خوږې وي لکه د شاتو برابر او تکې سپینې لکه د پیو خالص د اوبه به او خالص صفا پی دا به هم په جنت کې بیږي وله به یې د هر جنتي په کور کې نو صحابه کرامو تپوس وکړه د نبی علیه السلام نه چې د الله رسوله په دنیا کې خو چې ولی په هغې کې خټی د جنت په دیوالو کې خټه شته که نشته وی او د جنت په دیوالو کې خټه شته خو هغه به مشک او عنبر بی خوشبویي به کوي وی صاحب د دنیا په دیوالو کې خو قطقاڼي وي کاڼي پکې لاندې چې کاڼي پکې نه وي هغه ولم خوند نه کوي دا نري نري کاڼي هغه لاس ور کوي وی او د جنت په دیوالو کې دننه به کاڼي وي خو هغه به یاقوت او زمرد او مرجان بی دا به د هغه ولو دننه کاڼي بی اونی بوٹی دا جنت دا سے میوہ دا دنیا دا میوی چیدی و اتو بیہی متشابہن قرآن کے اللہ فرمائی دا دے پشکل میوہ بھئی یہ سڑی پی جنی چی دا خو سیب دے دا کیلا دا دا مالتا دا خو پا ورکوٹی والی کی با دمر نی لکہ دا دنیا دا چی دا ولی زکال تا انسان با وطا غٹی دلتا دا من قدر کوٹ دے او التا با دا ہر جنتی قد دیرش گزه به او گدی ده او درینیم گزه به ده ده دنیا پا گزو نو پلنی ولی ده جنت اغا خوشحاله خوب ده وجود بسی و ده جنت خوب که ده جنت یو سیب ده تروشو کهی نو ام بستا افتا که به خلاص نکلیشه نو چه میوه غطه ده چه وجود ولا غطی چه خب پسر و پا خوشحاله بانده اغا خوشحالی سره برداشت کی نو دیرش گزه او گد زمان پا گزو نو درینیم گزه پلن به وجودی اغیل با میوه مغطی غطی مزیداری
لیکن د جنت میوه به داسې نه چې د دنیا میوه دی. هغه کې سخا میوه نشته، چینجی پکې نشته، پیکا پکې نشته، او ستغه پکې نشته. خشته میوه به مزیدار اونې خطو تم پکې جت نشته. چې کومې میوه ته د چا زړه شي هغه میوه به نه هغه راښکته شي او د انسان دې خولې ته به راورسي او ته به یې روشو کې. اینځلو ته ضرورت نشته چې دا زوږ وینم په دې دوړه ده او دا ګند دی. نه، پاکه صافه میوه خو چې تی سینګ روشو کې په هغه ځای به هغې کې په هغه ساعت بله میوه زرغونه شي، بله به پکې وشي. دا د جنت میوې دي، هر قسمه میوه ده، هر موسم میوه دا تا ته په جنت کې ملاوي. یو صحابي تپوس کی د الله رسول په جنت کې دوړه شته؟ وی او خو د دنیا د خورې دوړه نه، دوړه به سي ابا زعفرانی. زعفران څومره قیمتي شی دی او څومره خوشبویه دی. جنتی له چې الله تعالی کم کور جوړ کړي، د ادنا جنتی کور چې د ټولو نه کم جنتی. حدیث پاک کې راځي دا مسلمانان چې کم بد عمل لري دا به جهنم ته لاړ شي. نو جهنم نه به بیا الله وباسي چې د چا ډېره ګنې ډېر سات به تېروي، که د چا لږه ګناه ده لږه موده به تېروي. د ټولو نه اخیری سړی چې په جهنم کې پروت دی مسلمان، چې د ده د دومره زیاته ګناه بل چا نه کړې، دې به ته الله په آخر کې راوباسي. نور به یې له ده نه مخکې دا لږ لږ ګناهګار دا به ایستي وي. دې به اخیری هغه غټ ګناهګار وي چې د ده نه زیات ګناهګار بل څوک نه، خو یاره ایمان یې وي، دې به ته الله راوباسي د جهنم په دې غاړه به کېنئ. نو دې به وایي چې یا الله شکر دی، تعالی حمد دی چې د دې مصیبت نه خو دې خلاص کړم. په دې غاړه به ناست دی. نو چې سړی د لوی مصیبت نه خلاص شي، رکوټې ته غاړه ږدي چې په دې غاړه یې کېنئ، دې جهنم ته به ګوري. وایي دا الله لوی حمد دی چې تا نه خو زه خدای خلاص کړم. نو چې څه موده تېره شي، نو دا نور وجود به ټیک شي او دا مخ له به یې هغه تو راځي. دې به یا الله یو سوال درنه کوم، د دې جهنم نه مې دا مخ بل طرف ته واړوه. ډېر ګنده شی دی او ډېر سخت د عذاب شی دی او ډېر تو راځي مخ یې راله وسوځم. دا مخ را دې بل طرف ته واړوه، بس دا سوال درنه کوم. نور الله تعالی لوی حمد دی چې د غم نه دې خلاص کړم. الله دې مو ساتي. ګوره ډېره ګرانه خبره، الله رب العالمین به ورته فرمایي بنده دا مخ بدل روانو، خو هسې نه چې بیا بل سوال وکړي. الله بل نه غواړم، دا یو سوال مې قبول که، مخ مې راواړه او بل یو پوټی شی نه غواړم. وی ګوره وی وعده مې ده، ارش الله به فرشتو ته حکم وکړي اوی اړوی دې بل طرف ته. نو مخ به دې بل طرف ته راواړه. نو چې دا مخ دې بل طرف ته راواړئ، دا فضا به ووینئ. ده خو به په لکونو کاله په جهنم کې تېر کړي، په زرګونه کاله به یې تېر کړي. هر څه به ترې د دنیا هغه خوندونه یېرې چې دې ووینئ، دې به حیران شي چې یا الله دې خو هم خلق شته، سوری مشته، سوری به ووینی او به به ووینی. نو دا شا به ته ووایي او دې خوا چې دغې ته وګورې، نو دې به دېړه کې وایي چې لږ غټ سوال مې کړی وی. نو ښه به و، نو چې څه موده به غلی غلی بیا به یا الله دا مخامخ سوری دی، لږ غوندې سوری دی، لږې غوندې اوبه دي وسنه. نو رب العالمین ما دقې سوری ته ورنږدې که، چې لږ د دې لاندې شم، د دې تو نه خو خلاص شم، او لږې غوندې اوبه دي یو څو ګوټه چې دوسته. الله به ورته وفرمایي بنده تا وختي ما سره وعده نه وکړه چې بل سوال به نه کوو. وایي الله بس دا یو مې قبول کړه. دې بله کې وایي که له دې نه غټ سوال وکړم هسې نه الله په قهر شو، بیا مې جهنم ته ونه غورځم، یېرېږي به غریب. الله بس دا سوال ده نه کوم بل نه کوم. وایي ګوره یو ځل دې وعده خلافي وکړه، وایي نه الله بیا نه کوم، بس دا وعده. او حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې الله له به قسمونه به الله ته وخوري، وعدې به ورکړي زما د ستا په ذات قسم وعده در سره کوم، بل سوال نه کوم. خو دغې لږ سوري ته مې نږدې که، لږې اوبه به وڅکم، د جهنم تو والیم زرګونه کاله او جهنم کې سوځېدلې یمه، چې الله لږې اوبه خو وڅکم. نو به الله تعالی به ورته بیا وایي چې ښه نو دا به دې قبول کوم، خو بل وایي نه بل سوال نه کوم. فرښتو ته به حکم وکړي را پرېږې نه، هغه لږ سوري له به راشي. چې راشي د جهنم د تو نه خو خلاص شو، مخ یې هم خلاص شو، شی یې هم خلاص شو، او بابا موسکی زلزله ایم یخ شو. التا با ناستی که داسی نظرو کی او دا غینا غط گورا او نبا وینی، دا دیو بو نبا دیری او بو وینی، دا با لگی یخی اگه با تیر زیاد یخی لکی با وی اوه بیاد غلطی اکلا بنده که دا غا سوال دکلی وینو خبا.
دا بس کیږي نو غلی بای غلی بای غلی بای اخر کې ویلا شال لاد زوا سوال ته وکا وی الله یو سوال دنه کو بیا سبب بندا الله غوري خبردار دی خلا هغه سوري لمې بوله هغه سوري مل ګور دی دلته می ګرمي کیږي او هغه وبم لګي اخیری او دا وبن هغه سی اخینه دی یا بندا نو تا دوه ل سوال نه کو وی بس الله دا یو می بلومنه وی تا چې قسمونه خوړلې او دا وعده دې را سره کړلې وی بس الله دا هم سره کړی خو بس دا یو سوال دنه اوس بل کو بل نه کو وی ګوره بل به وکې وی خدای ستا په ذات مې قسمې چې بل به نه کو یو قسم نه دوه نه حدیث کې راځي قسمونه به وخوري او یو وعده نه حدیث کې راځي وعدې به الله ته مخکې کوي چې بل نه کوم خدا مې بس ومنه بس دغه غټ ګور سوری دی بس دغه یو چې نصیب شي نو لکه چې جنت هر څه راته میلو شو هلته به الله نږدې کي هغې کې به دې ام لمبي هغې کې به کیم نه خو چې هلته ورنږدې شي د جنتیانو دا شور به واوري او هلکه دا خو دی دیوال نخواسه شورم شته دا جوړ هغه جنت دی ښه زما ملګري جنتیان جوړ دی کې دننه ناست دي او دا سوشو دا سوال خو مې بیا نیمګړی کړی دی چې دا سوال مې کړی دی اوس دې غریب په دې اړه کې دا سوال کولی نه شي چې ما جنت ته نږدې دننه کا هسې نه که جنت غواړم او الله غوسه شو واپس مې دې دوزخ ته رانه غورځوي چې ښه ناشکره د لوی بلا مصیبت نه مې خلاص کړی لو جنتونه غواړي تا کړی څه دي نو د الله خو یو خبره ده بیا الله سره خو سړی حساب کتاب نه شي کولی وی رب العالمین داسې یو سوال دنه کوم ډېره موده به چپې بیا څه وی یا الله د جنت دې دروازې ته مې ورنږدې کړ لیکن میں ډېر یاران دوستان دي چې هغوی خو ووینم نو الله به ورته بیا وفرمایي ید بنده نو تا اوس قسمونه ونه خوړل وعدې دې را نه کړو چې بل سوال به نه کوو نو بل سوال دې وکړو یو سل دوکا بیا دوکا څومره دوکا بازې نو دی به بیا الله ته قسمونه وخوري چې بس الله دا آخري ځل دی دې نه پس بل سوال نه کوم چې مې وکړه چې څه دې خوښي را سره وکړه او قسمونه هم درته خورم خو الله دا یو سوال مې قبول کا چې دا خپل ملګري خو په دې جنت دې دروازې نه لګوي نه نو بیا به قسمونه او وعدې وکړي نو الله به راوي د جنت دروازې ته به یې مخامخ کړي نو چې کېنه یو د جنت هغه هر څه وویني هغه خوشحالۍ وویني جنت کې هغه مېوې وویني په جنت کې هغه خوشبویه وویني هغه خپل یاران دوستان وویني نو بیا کوم ځای په ځان ټینګېدي نو بیا به غلی بهی غلی بهی نو یا الله یو سوال دنه کوم بنده بیا څه وی وی د جنت ته مې خیر دی ور داخل کړې دیوال سره به کېنم خو چې لږ ورننه وي لږ مې ورننه نو رب العالمین به دغه ځای کې وخاندي حدیث کې راځي الله داسې وجود نشته لکه